مننه ډاکټر صاحب چې موږ ته وخت بیل کو. بسم الله الرحمن الرحیم. من تاسنه چې ماته د فرصت راک چې تاسو لیدونکو سره وګورئ. ستاسو د غوښتنې په اساس باندې متحده ایالات غواړي چې دغه 15,000 عسکرو د ایستلو پلان چې په پام کې لري چې 2015 کال تر پایه وباسي صرف نظر وکړو. تاسو ولې دا غوښتنه وکړله؟ ایموک محل خطرناک محل ځکه چې انتخابات پیچلی سو اته میاستې له لاسه لاړي او جناب کرزي صاحب چې دو جانبه امنیتی موافقه امضا نکرله دا د دې موجب وګرځېد چې په ډېر چټکتیا سره قوه ووزي او تخنیکي امکانات ضعیف سي د موږ د امنیتي قواو تمویل تجهیز او تعلیم سوال لاندې وو. نو موږ په دې بریالي سو چې په دې شپږ میاستو کې له هغه بنیادي خطر نه چې د افغانستان دښمنان ورباندې حساب کوو هغه دا و چې یا خدای ناکه د دولت ته په عموم سقوط ورکي او یا ځینې ولایت د افغانستان ترلاسه کي مخنیوی وکړي. د دې لویې توطیې مخنیوی د افغانستان د ولس کامیابي ده او د افغانستان د مسلح قواو بریالیتوب ده. موږ اول کې په دفاعي حالت کې وو، اوس فضل خدای له دفاعي حالت نه وتلي یو تعرضي حالت کې وو. اما علاوه پر دې وخت چې د انتقال پروسه سمبالوله او ما افتخار د دې درلود چې تسهیل یې کړم، ماحول بل ماحول لا د پاکستان عملیات په شمالي او جنوبي وزیرستان کې په نظر کې م نه وو، د چا فکر کې م نه وو او د دې تاثیرات په موږ او په منطقه نه وو سنجول سوي. دوم د داعش موجودیت لا د اسهانو کې م نه وو. نو تروریستي شبکې هم د کیفي نظر نه تغییر کړی او هم د مختلفو عواملو لار نه موږ باندې تمرکز کړی. داعش ده موږ او تاسې پخوانی نوم خراسان یو عظیم سیمبولیک حیثیت لري او پیږی چې څومره داعشیان خپل تخلص یې په خراسانی بدل کړی، ځکه یې دوی په فلسفه کې دجال بل خراسان حرکت وکړي او دوی سره به د آخر زمان جنگ په سوریه کې په تبیق کې وکړي. نو د دې ماحول په نیولو نظر کې موږ هغه بحثونه کړي دي چې موږ ملي ګټې خوندي سي او هم بین‌المللي خطرات نظر کې ونیول سي، د هغه په چوکاټ کې مشترکاً یو نتیجې ته ورسیږو. د امریکا او د افغانستان اړیکې ستاسو د مخکني ځای ناستې حامد کرزي په وروستیو میاشتو کې ډېرې خرابې شوې وې، تاسو کوم داسې متفاوت کار کړی دی چې دا به بیرته سمې کوي؟ اول دا و چې موږ ابتکار د عمل په لاس کې واخیست. په اول ورځې کې د نوي حکومت موږ دو اړخیزه امنیتي مایده امریکي سره او څو اړخیزه امنیتي مایده له ناتو سره امضا کړله. دوم ورځ کې موږ په اداري فساد باندې تمرکز وکړو، د کابل بانک په قصې باندې. درېمې ورځې کې د خپل قانوني دنده چې د مسلح قواوو اعلی سرقومانداني ده عملي کړله. موږ دوی ته کېنهناستو او په عملي صورت باندې خپل پروګرام قدم په قدم پلی که او دوی سره بحثونه په اساسي توګه بیله احساساتو او په منطقوي چارو کې بیا موږ ابتکار ترلاسه کړو. موږ چا ته ماتل نه سو چې چین نږدې کندو او اول مملکت یو د دې افتخار لرو چې د چین او د امریکا د ښه مناسباتو د پاره قدم ایښی. عرب مسلمان نړۍ سره تمرکز وکړه، ټولو خپلو 15 خارجي سیاسي حلقو باندې
زور واچو او په دې اساس باندې موږ په مخ کې لار شو او علت دا ده چې موږ دا حس کړی چې امریکا موږ یو ستراتیجیک شریک ده او شریکانو منځ کې باید بحث اصولی او اساسی او په ګټو باندې بنا وسي. تاسو به د سه شنبې په ورځ د جمهور رئیس اوباما سره لیدنه ولرئ. تر ټولو هغه مهمه خبره چې غواړئ ورته یې وکئ هغه به څه شی؟ موږ ګټې مشترکې ګټې لرو، مشترک تهدیدات سره مخامخ یو. د دې په اساس باندې باید په اساسي توګه هغه رقم همغږي منځته راوړو چې د افغانستان ملي ګټې تامینوي او د امریکې حیاتي ګټې د دې وسیلې په اساس باندې خوندي کیږي. ستاسو د تقسیم اوقات نه چې موږ ګورو د چهارشنبې په ورځ باندې به شاید تاسو دویم رهبر د افغانستان اوسئ چې د امریکا کانګرس ته او د دواړو جرګو یعنې خصوصا د ګوندونو د جمهوري غوښتونکو او ډیموکراټانو ګډې غونډې ته به وینا ولرئ. پوښتنه دا ده چې آیا د اکثریت جمهوري غوښتونکو او ډیموکراټانو ترمنځ چې کوم اختلاف شته دی دا خپل منځي، آیا د افغانستان په اړه به د دوی پالیسي باندې بدله به کی یا څه تاثیر به وکړي ستاسو وینا کنه؟ نه، ځکه موږ د دې په دې باندې ویاړو چې د امریکې ټولې حلقې فضل خدای په دې حالت کې راغلي دي چې افغانستان باندې اجماع ته راسي. او ما ډېر وخت د کانګرس غړو سره تیر کړی، پس له دې نه چې ولسمشري ته ورسېدم دوی سره په تلیفون وغږېدلی. هر ډلې چې افغانستان ته راغلي دي له نږدې نه مې کتلي دي. په میونخ کې هم بیا لوی ډلو سره وغږېدم. تاسو ته معلومه ده چې هر څوک هر مشر د امریکا کانګرس ته نه میلمه کیږي چې دا ویاړو لري چې د امریکا ټول ولس ته او ګډ مجلس ته خطاب وکړي. نو دې خطاب کې ضروره ده چې دا پیغام ورکړو چې افغانستان په یو منسجمه توګه په حرکت کې ده او په وحدت سره خطراتو سره چې واضح مشخص او مبرهن دي مخامخ کیږي او بریالی کیږي. له دوی له مرستو نه مننه وکړو، اما د مرستو نوه دوی ته پرېږدو. مننه رئیس صاحب، راځو د سولې خبرو ته. د طالبانو سره د مذاکرات دا د سولې خبرې چیرته رسیدلې دي او ولې تر اوسه پورې شروع شوي نه دي؟ مذاکرات باید مستقیم وي، ځکه موږ ټولنه په غیر د هغه کې په شک باندې لویږي او د شک فضا کې موږ ملي اجماع چې ضرور ده بیا ماتیږي. د ماحول برابرول اما کار او دا اما دنده ده چې اول ماحول برابر کړم. د ماحول په برابرولو کې شرایط مساعد سوي دي، اما د برخه کې باید همیشه سړی سخت ډېر په احتیاط رفتار وکړي، ځکه غلط تعبیرونه یا غلط اقدامات ډېر وخیم نتایج دو موجب کیږي. تیر د کرزی صاحب په دوران کې ډېرې هلې ځلې سوي، شپږ ویشت وارې کرزی صاحب لاړ اما ماحول برابر نه سو. شرایط تغییر کړی په هغه سیاست باندې چې موږ نیولی، انشاءالله تعالی موږ به لاسرونه ولرو. مګر تر څه ټول شی برابر سوي نه وي، زه د دې حالت کې نسم راتلی چې ولس ته ډاډ ورکړم او تر څه ډاډ ونه لرم خبرې به مخکې له وخت وي. یو بله پوښتنه مې د پاکستان په اړه کوله. تاسو پاکستان په شان یو هیواد چې هغه د سولې په مقابل کې یو خنډ او اوس د سولې یو حامی دی، یو ملاتړی او همکار دی، دا هم څنګه بدل کړو؟ څه م وکړل؟ تعبیر دا و چې اول افغانستان پنځه زره کاله اوسېدلی، انشاءالله تعالی پنځه زره کاله نور به موږ
په دې بریالی سوي یو چې په سیاسي وحدت په اساس باندې د منطقې ته ثابت کړو چې موږ د ازملال په حالت کې نه یو. موږ معنوي قوت، موږ سیاسي اجماع او موږ پروګرامونه د دې باعث کېږي چې په ډېر اساسي توګه منطقې او ټولو همسایګانو ته دا ووایو چې موږ سره همکاري د راتلونکي لاره ده او کولی شو چې د ګډو خطراتو په مقابل کې ګډ اقدامات وکړو. وضع د جنګ او وضع د خطراتو دا ده چې پاکستان په خپل ځان باندې خپل ثبات نسي خوندي کولی. هیڅ دولت په منطقې کې بېلې دې نه چې هر اړخیز منطقوي همغږي وي بریالی کېدی نسي. په دې اساس باندې موږ دا فرصت برابر کړ او زمینه مو برابره کړې چې انشاءالله تعالی یو بنیادي ګام به واخیستل سي چې د شپږ د تیرو شپږ درس کالو ډېر بد او غمجن تاریخ په دې بدل سي چې موږ او تاسې وکړی سو منطقې کې حرکت، مثبت حرکت او تحول راو. اما دا رقم پروسه معلوم در دقت غواړي او هیله ده چې موږ په ډېر تدبیر سره دا عمل کړی او دا بیا هم تاسو ته وایم چې موږ حیاتي خبرې فعلا ثبات او د جنګ د توقف باندې دي، نور سیاسي خبرې مطرح نه دي. آیا تاسو د ډیورند د کرښې په اړه د پاکستان سره کومه تازه ژمنه کړې ده؟ نه، ډیورند موضوع د بحث نه ده. ډیورند ما له صلاحیت نه اوچت ده، هغه د افغانستان د لویې جرګې صلاحیت ده. اوس موږ په ګډو خطرونو او ګډو فرصتونو باندې غږیږو چې څنګه د دوه مستقلو خپلواکو دولتو منځ کې د همغږي شرایط برابر سي تر څو ټوله منطقه انشاءالله تعالی سولې او ثبات او رفات ورسیږي.